نظم ده چې لاسونه د یتیم مسکین په سر ایښودل غواړم، لاسونه د یتیم مسکین په سر ایښودل غواړم، د امن متعلق یوه خبره کول غواړم. لاسونه جوړه کوم درته زمونږ نه قرار شي، خدای رسول ته وګورئ روان په سمه لار شي. په مونږ څه کوئ چېرته هندو کافر ته قار شي، ګستاخو ته په لارو کې د دشتو چمچمار شي. شمله د هر پښتون په سر په ناز سمول غواړم، د امن متعلق یوه خبره کول غواړم. دا خاوره دا وطن راته د هر څه نه ډېر ګران دی، دا خاوره دا وطن راته د هر څه نه ډېر ګران دی. جانان جانان وطن راته جانان دی، بس جانان دی. د هر وطن د سیمو نه ډېر ښکلی ګلستان دی، په اسم مذکر نومې یادېږي ښه میدان دی. د خپل وطن د هر کلي نامه یادول غواړم، د امن متعلق یوه خبره کول غواړم. ملګرو سره هر ځای کې په دې دې ټوکې کړي، تا هم په ورکوټوالي په دې خاوره لوبې کړي. د مور د غېږ نه کوزه دې پې هم خړپوسې کړي، د هر ماشوم په شانتې د خالي لاس موټي کړي. د ځان په شانتې تا هم په دې خاوره منل غواړم، د امن متعلق یوه خبره کول غواړم. راځه د غیر ماوره تم د رور غوندې اوسېږه، راځه د غیر ماوره تم د رور غوندې اوسېږه. میلمه میلمه چې نشي د خپل کور غوندې اوسېږه. د ژوند نه مزه واخله ښه په سور غوندې اوسېږه. یو خال په زنه ښکلی شه تک تور غوندې اوسېږه. د زرو په شان ذهن یاره ستا ټکول غواړم، د امن متعلق یوه خبره کول غواړم. د دې وطن که مور ده او که خور ده امن غواړي، د دې وطن که مور ده او که خور د امن غواړي. لاسونه یې پورته کړي هره ترور د امن غواړي. بې خونده شانتې سخته په هر کور ده امن غواړي. په خوله سوي ټپه مې د هر رور ده امن غواړي. ذهنونه په دې نظم ستاسو زه چورلول غواړم، د امن متعلق یوه خبره کول غواړم. حیران یم چې مسلم مې څنګه تلی په بل لور دی، حیران یم چې مسلم مې څنګه تلی په بل لور دی. حدیث شریف مفهوم دی چې مسلم د مسلم رور دی. دا څنګه مې مسلم د خپلې خاورې نه مفرور دی. خفګان مې په میدان کې په هر کلي په هر کور دی. ارمان د صدیقي دی ربه ټول یو کول غواړم، د امن متعلق یوه خبره کول غواړم. ډېره زیاته مینه او مننه.